السلام علیکم ناظرین، اب آپ کو لیے چلتے ہیں کلی تاندوانی، جہاں پر کیمرامین سید عبد الباری کے ساتھ ہمارے نمائندے سوشل میڈیا رپورٹر سید عبد السلام شاہ بخاری۔ آج کلی تاندوانی میں بلوچستان عوامی پارٹی کی طرف سے صوبائی وزیر پی این ڈی حاجی نور محمد خان دمڑ کی ترقیاتی کاموں کے بارے میں ایک خصوصی پریس کانفرنس ہوا۔ مزید تفصیل اس ویڈیو رپورٹ میں۔ السلام علیکم ناظرین، آپ چاہتے ہیں سابق ناظم نصیب اللہ ترین صاحب کی طرف کہ وہ اس پریس کانفرنس میں کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بخاری صاحب استاکور ودانا دا اے این این دا چینل لا طرف تو مرتبہ غلی مردہ چینل لا مکور ودانا یو اسی مشتے نن چین راکے او لمرسا دا علاقے سکم زمون منسٹر دے عجیب محمد مر صاحب دا غد دا کار کردگی پا والا نن جغا جو نن دا یورکای مخصوصا پرس کنفرنس دے پا دا کی مردہ را دا نو دا جدی سی مر بیر استری ولی دی جاد جاد مکاری دی بیا خاص کر جن روامہ دمر صاحب دا شر کالا دا دا مستقل جاد جاد نتیجا نن رالا اس پا 2018 کے لئے کامیاب سو دا سکن وادی لیلاکی لوطنوالو لائزانو لکریبانو سر کری وی اغا تقریبا پر کری دی اوز مخالبین کار سی ای اغا خو دا غو حق دی یا دوی بازانت دی اکس مری دی بینا ممیز دی کار نگی دی دلتا تقریبا سی نوی نوی و شر کنزی ویس نوکری مو شرار دلی دی از مر خدا پسمانده ای نیان کار او بیا پدا که سکولان را گلی دی، پدا که اسپتالون را گلی دی، پدا که از مشکل دی، لو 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 رون را گلی دی، دیمون را گلی دی، شروع دی، زنی جورسیوی دی، واتر سپلایانی دی، شمسیانی دی، کور پر کور رسیدی دی، نو نور دا سی کارون دی سی آقا او اسلام مزید نور آروان دی او نوکری نور مرازی یو رس مزرس نوکری یا شر نوکری بنور منشاد آقا سی نو مر دا نوامد دا نازیم سکمی واده وی آقا تکرمان تریوا دا پوری دا پرکری دی او انشاءاللہ مزید بند دا پرکی او بل پیغام یو دا عام پیغام مر رو کوش دا نور پاچی کس دا کم زوانان زوانا طبقه دا از آلو خواه خو بدا غلیده لیده سیارا بس نظریه دا نظریه چیش دا زانو نظریه خالی د کار ترا د پوری دا از د وطن آبادی پکشه و آخا نظریه دا از زوان روزگار پکشه و د زوان عزت پکی خوندی و د علاقه ترکی و که مر نظریه دخته یه دا دا نظریه مر دیر سخت خراب کو آقا که کمپرستانو آقا که دا جنات والا و آقا که دا نورو پیزوز کالی مرش پا دا باندی و غلو ولو او مرش پا طور تیاره که کشنو ولی و نو مرش تا یو هم دا سکار نده کری نه کوی نو بیا هم ننم ور پر داغشی غواری سیار نظریه دا مجھے اس ورورا نظریہ نستا راسی خپل وقت مزایا کوئی دا پاچی تا راسی دا نوامد بلا چنگا کئی انشاءاللہ را روان دورم زموش لیک خدا کول اوز بم پر دغا باندی مر دغا لر مخصوصا دا سورکای والا والا مستاس کئی دا دا بخاری سا مجھ بیا کور ودانای ایس مجھ تا وقت را کئی او دا ای این این دا چینل کور ودانای ایو و مر دا ایس مجھ انشاءاللہ زمر دا پارٹی او زمر دا ملګری مر دا له بل سره خوندې او د لکه ترکی بکاجي ډیر کارونه سوي دي ته ډیر کارونه سوي دي لکه ته تفصیل په والا خو ګر سره بیا د هسپتال را واخله هغه هسپتال بیا د ټیکنیک کالج جوړون کالج بیا روډون بیا زه ته هم څه کم داس کار نسته څه غنه لري کړې یو اوس نن کې یو شپږ میاشتې مو مېس نورې څنګه نه تاسو نور کارونه وینه چې موږ په بزوس کار کې موږ نه زرانداز موږ ته کار نه کړی نو موږ د نور ته مې ستاسو چې نه ځای کوي راسي نو مشه موږ دلی سي ستاسو خپل کاروان په مخ یو شو د خپل د کې تر کې ورکو او په شبیر او هغه تیر او مهرباني کور ودا مهرباني نصیب الله خان ترين صاحب دا ناظرین اپ چلتے ہیں ملا حبیب رحمان صاحب کی طرف کہ وہ اس پریس کانفرنس میں لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں جی ملا صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم بخاری صاحب ستا اور استاد چینل موږ اول غواړو ډېر شکریا د کوم ستاس موږ توجه راکړه او موږ ته مو یعنی خپل وخت راکړي ما ویل دا چې تاسو موږ به چې موږ مقصد دا دی چې حاجي نور محمد دمر زموږ سینیر منیسټر دی د لکېغه د دغ سینیر منیسټر کارکردګي موږ ګورو او موږ د عوامو ته دا پیغام ورکوو هم په دې چې موږ دا سیاست کوو څه لپاره یې کوو ولې یې کوو
سیاست کوم دی هغه مقصد موږ هم دا دی او د سیاست هم دا مقصد دی چې د عوامو خدمت د غریب عوامو خدمت وکړي د عوامو څو مسائل دي د دې مسایلو لپاره د حکومت وسایل موږ استعمال کړو بے شک هغه وسایل د دې مسایلو لپاره استعمال شوي هم دي او مخکې موږ دا نه ولیدلي زه په دا اوس دور کې دا یوه میاشت کې د نن دننه زه در شیم دا زموږ یو کوچنی کلی دی د دې کلي اوس څه کوم دی هغه حاجي نور محمد عمر ته موږ درېیمه حصه هم نه دی ورکړی او دا سړی چې کوم دی دغه موږ ته دا شخصیت دونې توجه راکړې ده چې دا وخت دوه روډه زموږ را شروع دي یو یو طرف ته یو بل طرف ته زموږ په کلي کې او شپږ سکولې زموږ په کلي کې دا وخت شروع دي دوه واټه سپلایي زموږ په کلي کې شروع دي له دې بعد په یوه ورځ کې موږ ته تقریبا اته لس نوکري میلاو شوي دي خالي یوه ورځ کې دغه لس نوکریو که زه تاسو کور درته ویایم موږ په پنځه څلوېښت کاله کې نه دي لیدلي ولې حکومتونه نه وو مخکې وو لیکن د خدمت ماده کې نه وه د خدمت والی د انصاف والی کار نه وی نو موږ ته کوم مقصد دا دی موږ دا دی چې دا سړی خدمتګاره سړی دی او سیاست معنا خدمت دی دی عوامي لیډر دی عوامي خدمتګار دی موږ دغه وجې د دې شکریه لپاره دلته ناست یو موږ ته مو یعنې خپل وخت راکوي معامله داسې ده زموږ به چې موږ مقصد دا دی چې حاجي نور محمد عمر زموږ سینیر منیسټر دی د علاقې هغه د دغه سینیر منیسټر کارکردګي موږ ګورو او موږ د عوامو ته دا پیغام ورکوو هم په دې چې موږ دا سیاست کوو څه لپاره یې کوو ولې یې کوو سیاست چې کوم دی هغه مقصد موږ به هم دا دی او د سیاست هم دا مقصد دی چې د عوامو خدمت د غریب عوامو خدمت وکړي د عوامو څو مسایل دي د دې مسایلو لپاره د حکومت وسایل موږ استعمال کړو بے شک هغه وسایل د دې مسایلو لپاره استعمال شوي هم دي او مخکې موږ دا نه ولیدلي زه په دا اوس دور کې دا یوه میاشت کې د نن دننه زه در شیم دا زموږ یو کوچنی کلی دی د دې کلي اوس څه کوم دی هغه حاجي نور محمد عمر ته موږ درېیمه حصه هم نه دی ورکړی او دا سړی چې کوم دی دغه موږ ته دا شخصیت دونې توجه راکړې ده چې دا وخت دوه روډه زموږ را شروع دي یو یو طرف ته یو بل طرف ته زموږ په کلي کې او شپږ سکولې زموږ په کلي کې دا وخت شروع دي دوه واټه سپلایي زموږ په کلي کې شروع دي له دې بعد په یوه ورځ کې موږ ته تقریبا اته لس نوکري میلاو شوي دي خالي یوه ورځ کې دغه لس نوکریو که زه تاسو کور درته ویایم موږ په پنځه څلوېښت کاله کې نه دي لیدلي ولې حکومتونه نه وو مخکې وو لیکن د خدمت ماده کې نه وه د خدمت والی د انصاف والی کار نه وی نو موږ ته کوم مقصد دا دی موږ دا دی چې دا سړی خدمتګاره سړی دی او سیاست معنا خدمت دی دی عوامي لیډر دی عوامي خدمتګار دی موږ دغه وجې د دې شکریا لپاره دلته ناست یو چې د دې منیسټر صاحب شکریا موږ ادا کړو که په هر حواله سره وي که د سنځاوې د ضلع راوړي د موږ دا وایو که یې راوړي د یو ګردش کې ده یو خبره لیکن موږ شکریا ادا کړو موږ په هر شي کې سینیر سمرو چې انشاءالله دی په هر شي کې سینیر دی په ضلع او په تحصیل په هر شي کې سینیر دی ولې چې موږ ته یو کوچنی کلی ته دونې لوی توجه راکړې ده دا شکریا موږ نو ساده کولی عوامو ته بیا دا پیغام ورکوو چې په پنځه څلوېښت کاله کې واټر سپلای دوه شروع دي نن او هغه وخت تر دا وخته دا مسلې داسې اوبه موږ څښلې چې هغه اوبه مریانو په بادره کې هم نه دي څښلي موږ په داسې حالت کې وو نن موږ ته د هغه اوبو د واټر فلټر هم موږ ته لګېدلی دی دا شروع دی کار پر شروع دی هغه اوبه به صفا هم موږ ته میلاو شي او کور کې به دننه هم اوبه وي دا موږ د علاقې د هر کور لپاره یو لوی سهولت دی او په هر کور کې دغه منیسټر حاجي نور محمد موږ ته رونیا جوړه کړې ده په سو شمسي توانایي یعنې سولر سیسټم یې موږ ته لګولی دی د دې موږ ډېره شکریا ادا کوو او دغه پیغام موږ هرې پارټۍ ته ورکوو سنال پارټیز ته نشایسته خدمتګاره سړي سره ګډ ملګري شئ په اخلاص ورسره ملګري شئ ملګرتیا یې وکړئ وسلام.